د شیطان دشمنی زمونږ سره شیطان زمونږ ابدي همیشه خطرناک هرسناک دشمن دی د شیطان نه د بچ کېدو لار ډېرې طریقې دي د الله په توفیق سره به بیانو انشاءالله شیطان وی د هغه چا سره اوبه څکي چې څوک په ولاړه اوبه څکي شیطان د هغه چا سره اوبه څکي چې څوک په ولاړه اوبه څکي فإنه قد شرب معك من هو شر منه الشيطان حدیث دي الفاظ دي یو دم د شیطان چل دی او شری دی چې ته په ولاړه اوبه څکي هغه د سره څکي د شیطان یو دی چل ته ګوره او شر ته چې کله یو انسان اوده شي نو د شیطان د هغه په دې سر باندې درې غوټې ولګوي کله چې د انسان اوده شي نو شیطان د هغه په سر باندې څو غوټې لګوي درې او دا غوټې ولې لګوي چې د عبادت طرفانه شي بارک الله فیک چې د عبادت طرفانه شي د دې لپاره درې غوټې ولګوي او په هره غوټه باندې چوف کوي منتر پې وایي او بس چې بیا دا سړی پروت وي حدیث کی راځي ابو هریره رضی الله عنه روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعقد الشیطان على قافیة رأس احدكم اذا هو نام 3 عقد تاسو کې چې څوک وده شي نو شیطان د هغه په سټ کې د سر د اخرنۍ برخه چې ده نو شیطان د هغه په سر باندې درې غوټې ولګوي اذا هو نام کله چې وده شي په هره غوټه باندې دا خبره کوي علیک لیل طویل فرقد علیک لیل طویل فرقد اوږده شپه پرته ده اوږده شپه پرته ده مه پاسه اوږده شپه پرته ده مه پاسه په هره غوټه باندې دا خبره کوي فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقده که دا سړی ویښ شي راپاسي او الله یاد کي انحلت عقده نو یو غوټه دې کولاو شي فإن توضأ انحلت عقده چې بیا دی اودس وکړي نو بله غوټه کولاو شي څو کولاو شو دوه فإن صلى انحلت عقده نو چې کله دی د لمونځ وکړي نو درېیمه غوټه هم کولاو شو فأصبح نشيطا طيب النفس نو دی په داسې حال کې سحر کې چې چستی پکې چاقي خوشحالی طبیعت مزیدهري وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا او کچرت دی الله یاد نکی او دس ونکی منځ ونکی نو په داسې حال کې سحر کې چې سستی پکې ناراستی پی او خبیث النفس دا نفسی بدبدی زړی تنګي سای ډوبیږي طبیعت خرابي چې کله دی هغه مونځ ونه کړي الله یاد نه کړي او ذکر ونه کړي ولې هغه غوټې پاتې شوې غوټې کولاو نه شو د غوټې کولاوېدو چې کومه لار وه هغې خو دی ورنه راغی نو ولې یو سړی د پاسي ولې نه اوس د بله مسله ته بیان کړم دا کم سړی چې نه راپاسي نه ذکر کوي نه اودس کوي نه منزل راپاسي نو دی خو د شیطان دغه کم منتر چې پې هغه وایي
کومه خبره چې ورته کوې خو یې منلې ده چې اوږده شپه ده پرېوځه